السلام علیکم زه در ادم خیل نه نصیب خبرې کوم د پی ټی آی زوړ ورکر یم خو نن د فاټا انزمام په واجه باندې د پی ټی آی نه مکمل بایکاټ شو او مهرباني ده وکړي چې د پی ټی آی والا یو سړی د در ادم خیل نه ونه دارېږي او که ودارېده ډېر بوره شکست پی وي او پی ټی آی نن جنازه د در ادم خیل نه ووتله د انزمام په باره کې انزمام نه منظور انزمام نه منظور نه منظور نه منظور کیسر جمال د خدای خونه ورانه کړي کیسر جمال مرد آباد.